لږ ودرېږه زما د لاس بنګړي دې سره شته سرور بنګړي دی بنګړي بلا ته خو ما ته ډېر بې شرمه ښکاري سرور او جینۍ نه پېژنې خو بس سرور به ورته وینې نو کاول مې تا ته د وړو مور ویلي نو تا را باندې را سینډل جګو او نور خلک لا پرېږدوه ښځه ډېر پرې کېږه ما بنګړي وښایه ظالم لور خدای پاک څه پسند درکړی دی بنجاري ته خو څو چنګړي خو دا کتل مې نه دي لکه دغه شي زما د زړه نه پورې راتلل نو زه خو به سبا مازدیګر راځم ستا نوم څه دی زما نوم حیا دی او د ګجرات اوسېدونکې یم او بنجاري ستا څه نوم دی زما نوم ګوجي طلحه دی بنجاري سبا به زه ستا انتظار کوم بنجاريه څه په غم وړی دی خو ځه خدای دې مل شه یا سره په دونه غټه دنیا کې زما لپاره یو جنین نشته چې چاته مو چې محبت را سره وکړه لیکن څه حاجت نشته جینې زما ستا په دړی سر قسمي چې لیونی سپېره نه شوم در پسې د مخې نه مې یو خوښه چې نیوت چغې کوم او په خلکو دې خټه کوم زه عاشق معقول خان یم او عاشقان چا پروا نه کوي نن مې راته رښتیا رښتیا وایي خو ما سره مینه کوي چې ځان ته کیمه کیمه کړم په کیمه کېدو کې به دې وخت لګي چې دا تماچه واخله او ځان یو شپږ ډزه وله چې دا شکۍ پټه دې ولګي واخله دا واخله د ځینې پکې څه کمزوري ازمیه نشته دا خو ډز او د تورو خور لاندې کېدل دي دې تورو سپېدنه زما هر فار کېږي دا ونیسه ما ته د اوسني شکان معلوم دي چې صرف ګرمې ګرمې خبرې کوي په دغه ګرمو ګرمو خبرو جینکۍ دوکه کوي خو زه یادونه کمکله نه یم چې ستا په خبرو به دوکه شم یاره چې هغه به دلته راشي ما ته پته وه چې ته به زما انتظار کې ځکه خو په دې لار رالم کنه زما په سر قسم وکړه چې ما سره خو به دوکه نه کې که نه زه تا سره ډېره مینه کوم د پنجابیانو هغه متل دی وي خور کې سات لنګور ډېره ګرانه بشي طلحه هسې په مزاق کې مه اړوه و زما ستا په سر قسم زه تا سره بې وفایي نه کوم چې تا به ما دونه اعتبار وکړو نو زه هم پښتون یم اوس ناوخته دی لمر په پرېوتو دی زه کور ته ځم یاسره ما په خپله زندګۍ کې ډېر بې شرمه کتلي خو ته لا بل شان دی حیا خو درکې او رشته دی نه او چې کوم ټایم کې شرم او حیا راتله هغه ټایم کې زه تنور ته کرپندي پسې کوز شم کرپندي پسې نو په دې وجه د دې رحمت نه محرومه شوی یم
ستا خو بل څه کار نشته، همدغه پردو خیراتونو پسې ګرځه. دې چپلو ته خو دې وګوره، خبرې ډېرې غټې غټې کړي او ځان چپل دې نشي اغوښتی. او که نه خوشبو، دا به د سوچا شیکانو عادت دی. خوشبو ما سره مینه وکړه، دا ټول جهان به ستا نه لوګی کړم. دا داسې ستا د پلار جایداد دی چې ته یې لوګی کوي. پریشانه ناست ولې زمانه خفه وکه مکې تا نه څوک خفه کېږي چې د کلي نه مې ته لیدلې خوبونه مې ارام شوي دي خو خفه په دې یم ایجاد مې په کالج کې داخل کړی دی د داجیم ډېر زیات یادېږي او زما هم ډېر زیات یادېږي نو دې کې د پریشانۍ څه خبره ده ولاړ شي چکر به مو لګي او ایجاد سره به ملو خشمه چې ترانې ما خو زړه بایللو خو تا رانه مشوره راکړه زما داجي سره خبره کومه چې ښار ته لاړ شو ای طلحه ډېر لیټ نه شي هسې نه د ښار مزید نه ما هېرئ وظالمې ته د خیرېدو یې چې زه به تا هېره کړم जज साहब ढेर ढेर मानना اجازه دا دې څوک راوسته دادا دا جنې زما خوښه وه او دې سره ما په کچرو کې نکاح وتړله اوس دا زما ښځه ده اجازه وروړي ښه دې وکړو خو دومره خو به دې خبر کړم که نه چې واده دې وکړو دونه غټه فیصله دې د ژوند زده کړه او زه دې خبر نه کړم لالا تا ته خو ښه پته ده چې زه د وړوکوالي نه هغه کارونه کوم څه چې مې د خپل لیونی زړه مني که څوک پې خاندي او که خوشحالېږي خو اوس دا زما ښځه ده تشبان یا شکا ولې داسې خفه ناست دی خوشبو خفه په دې یم چې تم روانه رحم نه کې د پیسو درک هم نه لګي زه په طریقه دولت ګټم نن ته زه مینت کوم سبا ما ته مینت کې او ما په خپل خدای ډېر لوی باور دی خدای دې ستا دا ارمان هم پوره کړي خو ګوړه ګوړه وایه خوله به دې خوږوي ولې دې رانه نن مخ واړو ولې زمانه دې زړه موړ شوی دی نه طلحه زړه مې درنه نه دی موړ شوی زمونږ کور ته زما د رشتې لپاره خلک راځي تر څو به زه خپل پلار ته د تعلیم بانه کوم ما ته صفا خبره وکړه ګوره خیا ته زمونږ د کور د خرچو نه څه خبرې زمونږ د ټول کور بوج زما په اوږو دی او بیا ما سره څه دي چې ستا پلار به تا ماله راکړي ما تا سره زړه نه مینه کړې ده او زه تا ډېر ښه پېژنم چې ته غریب یې خو زما پلار ښه بد سړی نه دی ما به تا له ضرور درشم ګوره خیا ښار ته مزدورۍ له ځمه چې واپس راشم څه پیسې به مو ګټم بیا به ستا پلار سره د واده خبره ټیک ده زه به انتظار کوم
بابي السلام علیکم. په دې لار تېرېدو مونږ هغې تا ته وښکاره شوه کشر ورور به ووینم او څه یخې اوبه به وڅښو. داسې هوټل خو نه دی، دغه ځای کې مزدوران اړم دي سره کار مارو کوي، بیا راشي اوبه به وڅښې. زونه شروع وه دا خلک مزدوران هم نه ورکوي او ته خو بیا سکر ورې. و د خدای ظالمه شکر وباسه پرېږدوه زه چې ځو. څوک یې ته چې زما لار دې ونیوه؟ زه هغه بدعمله یم چې زه د چا لاس ونیسم نو بیا رانه په مرګ هم څوک نشي خلاصولی. زمونږ په دې کلي کې داسې څوک شته چې تا د ما نه خلاصه کړي؟ یم که نه ځه ته پکې چا راوستی ګډوم چیچل شروع کړل. نو بیا دا ګز او دا میدان پته ولګي چې ګډه څوک ده مرې. یاسره دا هر څه تا زما دپاره وکړل. نه نه ستا دپاره نه خو د پاکستان هره پیغله یي څنګه چې پاکستان زموږ عزت دی داسې د پاکستان هره پیغله زموږ عزت دی. تاسو کې یاسر کوم یو دی؟ جی زه یم. تاسو خط راغلی دی د امریکا نه یو زنانه رالیږلې. زما په امریکا کې څوک نشته. انا له ستاسو مورکۍ وینه ورکړې وه ستاسو مورکۍ د خدای پاک وبخي. اوس هغه زنانه په امریکا کې ده هغې د تحفې په شکل تاسو ته دا پیسې رالیږلي دا تاسو قبول یې کړئ او ما ته دستخط وکړئ. اوبه مو به وڅښې که نه په مخ هم څنګه اوم بارک شه ظالمه صحیح وبخه تا خو روانه کښتۍ روانه شوه. بس دا الله فضل دی خبر نه یم چې څوک دي بس خدای سره ښه وکړي. اوس په تم لکه د ایجاد مونږ هېر کړي مونږ غریبانانو ته به اوس ته هم ګورې نه. نه زما خو ورور یې. الله دې د خیر او د رحمت باران وکړي فصل به هم کرلی چې خدای پاک راله فصل ډېر راکړي. امین. بچي ته به یاسر ډېره زیاته تنګولې چې نن سبا تنګي و که نه په خبر شوی دا هم یم چې نن سبا ډېر مالدار شوی دی. او بابا جانې داسې لږه ډېره زم خبر شوی یم چې مخې مخې ته وله کېږه که چې ته رښتیا در پسې رولېږه چې ور دې کم والا. همداسې به وکړم بابا جانې. شاباس لورې. یو خو کشر خان دی د ځان یې راته سم خان جوړ کړی دی ټوله داسې داسې سقا په سقا پرېښي یو خو دې راز بل خوا وځي اړه پته یې نه لګي دې کټ کې به لږ کینو دمه به وکړو. کشره خیال دی ولې د ما نه ډېر ګیلمن دی. یاره که لالا په دې میز مې پیسې ایښې وې دا کار دې کله راسه شروع کړی دی ظالمه اوس اخلاقا لاس واچو. ګوره کشره زمونږ پلار دونه غلط تربیت مونږ له نه دی کړی چې زه به غلا کوم او بیا ته خو زما خپله وینئ زه به یې له ستا نه غلا کوم. نو دا غلا بیا چا کړې ده؟ ما کړې ده. الله ګواه دی داسې مه وایه که هسې زما په راتلو خفه نه به راځم.
ډارلینګ دا ته چېرته تللی وې؟ زړګیه زه شاپینګ له تللی وم پیسې دغه دی په ټیبل پرتې وې ته نه وې زه لاړم شاپینګ له و د خدای مسلمانې چې ته شاپینګ له تلې نو ما ته خو به دې ویلي که نه هسې دې را باندې هغه ور بېعزته کوه خو زه مړی دی هغه هسې هم بېعزته دی خپل کار دې کوي ته کښېنه چې د مینې یو څو خبرې وکړو یاسره داسې ولې خپئ او زما پلار ستا هر وخت تپوس کوي ته به مونږ کره کله راځې اخر د څه لپاره زما د رشتې دپاره واه دولته واه اول تاسو نه وې دې ته ما مینت کو اوس ما ته مینت کوي په کومه لار راغلې پای واپس لا ته ما نن د دې دولت لپاره خپدول شي سبا مې پرېښودې هم شي دا خو ما تا ته سبق ښودلو لپاره کولو زه به نن خپل دوست طلحه ستا پلار ته رشتې باندې ورولېږم طلحه دا نورې خبرې پرېږدوه را روان حالي اتوار د واده نیټه شوه کاکاجي ستا ډېره ډېره مهرباني زما چې په هغه یاسر باندې زیری وکړمه زه به چې الله دې خوشحاله لره راغلی زما رشتې له به کله راځي مونږ کره یو منیجر هر وخت زما رشتې له راځي که پلان مې ورته ښه کړل نو بیا به ښه نه وي او اوس خو ستا کشر ورور اجاز هم واده وکړو خیا خفه په دې یم زما پلار بیمار سړی دی او هسې نه چې ستا پلار ورته انکار وکړي زما پلار به دا غم برداشت نه کړي خو زه په پخپله درشم او ستا پلار سره به د رشتې خبره وکړم کاکاجي السلام علیکم کاکاجي د ګجرات نه راغلی یم د سید فقیر زوی یم تاسو به زما د پلار نوم اورېدلي دا خبره خو ډېره نامناسبه غونته ده خو زه یې تاسو ته کوم نه مې مور شته او پلار مې بیمار دی خو زما مجبوري ده خبره کوه خیر خو دې کوه د حیا رشتې باره کې راغلی یم زما نوم ستا نه بغیر هم جلد تېرولی شي هر سړي دا ارمان دی چې نور کور لا ښځه وګوري خفه کېږه مه بیا دې څه په دې خیال مه راځه دا خبره ته ماته نه کې دا ته زما غریبۍ پورې کې اوس کو یو بل مالدار انسان راغی هغه له خدای بیا ښه په مخه باندې رشته ورکړې غریبۍ نن ستا له لاسه ماته یو بل پیغور هم میلاو شو
طلحه طلحه خفه کېږه مه. زما پلار د دنیا د ایرس اوږې دی. ما خپل کور همیشه ستا دپاره پرېږدي. خیا دا غلطي چېرې مو نه کې. د دې غلطۍ د لاسه به ستا د پلار زړه وچوي او داسې کار مه کوه چې دا نور خلک په خپلو لوریانو باندې ستومانه شي. ما ته هم یو لار وښایه. زه اوس څه وکړم؟ زه هم د کور نه راوتلم. ما او تا خو به لاړ شو او ته دا غواړې چې پولیس راځي زما ورور او پلار بې عزته کوي. واپس کور ته لاړه شه. څه تا زما ژوند پورې خندا وکړه. ته زما د ارمانونو قاتل یې. ستا مینه زما په وجود کې وینه وه. نن دې راته خپله وینه اور کړه. بابا ستا حیا را باندې ګرانه وه ځکه مې غلط قدم اوچت نه کړو. بابا ستا به ټول ارمانونه پوره شي خو زه به نه یم. حیا بچی حیا بچی حیا بچی کاکاجي دا ولې دا دغه ما وینو که نه چې دا دولت نه پکارېږي. اوس د هغه دولت مېله زندګي ورکړي که نه. زمونږ ګناه خو دا وه چې موږ غریبانان پیدا شو. خو د دې غریبي کومه ګناه شوه ستا د لاسه موږ ته خپله وینه اور شوه. خپله وینه راته اور شوه. غریبانان غوښتل پیدا کړو. غریبانان غوښتل پیدا کړو. خو زمونږ دومره حق نشته چې موږ چا سره مینه وکړو. موږ چا سره مینه وکړو. هغه پښتنه وه خپله وعده یې پوره کړه. خو کاکاجي ته به خدای ته جواب ورکړې. ته به څه جواب ورکړې؟ نو دا بلا دې کور ته راوړې ده. مسکان مور به مې نه جوړېږي. ښځه مې یې او ښځه مې اوسه. بس زه ځم پلار کره. روکشه مړې. ولې بابي د ستا نن دا جرأت دی؟ د دې لپاره خو تا ټول کور پرېښودو خو ما تا ته هېڅ ونه وې. خو نن دا زمونږ د کور عزت دی او که ته داسې کې د نن نه زما او ستا رشته ختم. زه چې ځو بابي. وزه مړه لا ته داسې عزتداره راغلې چې اوس ما ته د عزت کېدونه ښیې. اجازه خبر شویم چې زمونږ نیټورک خو ډېر لرې پورې خور شو او دا زما دپاره د ډېر اعزاز خبره ده. د اعزاز اجازه دی خو بیا راغی. د ده نه خو مې چېرته خلاص کړه سړیه. خان ما نن یو فیصله کړې ده. یا به د دې ځای نه زما جنازه وځي او یا به دا اجازه ځان سره واپس وکړم. نو بیا ټیک ده. اجازه دا خواهش خدای دې پوره کړه. اجازه وی تړه او په دې ځای کې راځه چې ژوندي نه پاتې نشي. چې ته پې خوشحالېږې تا د خوشحالۍ لپاره به زه دا هم وکړم. مولانا تا به ما ته هر ټایم وې چې ته لوی شې نو ما به دمه کې نن به دې دا ارمان هم پوره کړم.
اسلام کوم بره اے دکلی خلکو پکولو وګونو یې وره چې کم یو سړی زما د وطننا بغاوت وکړو نو دا حال پیدا ریخ کرکا صاحبہ تو سم زما په وفادارۍ شک کې ستا په وینا خو ما خپل رور سنبال د کم وفاداري خبرې کې کم رو چې ته د وړوکوالي نه لوی کړی وې تا هغه د پیسو لپاره مړ کړ نو ما سره به کومه وفاداري وکړې خو زه دومره کم عقل نه یم چې ستا غونته د ښامار بچې ژوندې پرېږدم ژوندې چې ژوندې د نه پاتې نه شي ورځه وختي په ما څه کول هم مې ستا د خوشحالۍ دپاره کول او اوس چې څه کوم هم ستا د خوشحالۍ دپاره کوم اوس بدله د دې خانانو نه بدلا نم بدلا अमरजीत सिंह संगदा के खले रवान د ظالم بچیا لکه د پیشو دی وساګانی اډومرینا د کتاب د قرآنی دیشه کنا اے د پاکستان د پښتو ټیکادارا کته پښتونه نظم سعت بکونیم نن به لاس پلاس نو بیا خو راځه اسلام ټیکادارا چې پته خو دی ولګي کړ अमरजीत सिंह नंदे द इस्लाम जोर लीधो पयोर की दिमाग को सब औलाद के जब मुसलमान पैदा हुई सब औलाद की और तुम हिस्मत की नहीं तो दाग बली बोल के पाक बोलते देख इस्तादों के दो जज्बाते निशो
مونږ ټول عمر د شان گزار کړي د شان لالا زه د چا ته پرېښودم دا هر څه زما د لاسه وشو لالا ما معاف کړه لالا طلحه و ظالمه ګار څه ستا لازم شو دا خو یو سړی ژوند و یا تا څه وکړل دا خو سیم کینسر و طلحه دا زما کشر دی ما د الله د رضا لپاره معاف کړ دی نه پوهه په دې شکر دی چې دې خپله لاره نه واپس راغی دام زما ورور دی د زما ورور دی نن نه پس دا ستا ورور دی ستا ورور دی